خود خپل مشرانو په اجازه سره مونږ د غیر مقلدینو د طرف نه ناس یو مونږ بلک د غوی په حیثیت باندې د غوی په شان به ادب کو نو دا غی د مخک نه مونږه معذرت غواړو چې او دا نور مرګری خیر د مونږ خپل مشرانو په سیزه چې مونږ ته خو مدرسو کې ادب خو دلې ده نو دا غی په شان به ادب خو مونږ نشو کولای خو لګ لګ نقل به کو نو تاسو زمونږ د پاره بیا استخبار باغی باندې وای زګه چې خپل مشران هم دی او بیا به عزت ډیر نشو کولای الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم محترم ننچ كما مسألة باندي مونگ دل تراجم شويو او تاسو عوام بدي خبر خبر شوي چې نن د دو پریقو یو مسله ده او هغه وضاحت به کولای کیږي چې کم طرف په حق باندې ده او کم طرف چې هغه په ناحق باندې ده نو دغه مسله وضاحت به کولای کیږي دوی دغه مسله ته ام المسائل وای دوره دوکا عوام لورکی چې نوم یې ولا کمی خیره په نوم باندې خلک دوکا کوي خلک وای په ظاهر مشه دن نو ته ګوره نو دوی دې مسله ته ام المسائل وای اصل کې دا مسله ام الشرکیات والبدعات ده نور دوی صرف دا نوم دی لا بدل کړی دی او ام المسائل ولی خو دی دی محترم لکه څرنګه چې په جسم کې دا ډاکټران او طبیبان وای دا معده چې دی نو دا د بیمارانو جړله ده نو دغه شان د بدعاتو او د شرکیاتو دپاره جړله چې دی نو هغه اولنۍ مسله د تقلید ده چې دوی شروع کړې ده محترم په اوله زمانه کې دا تقلید مقلید نه چا پیژاندو نه تقلید و خو چې امام صاحب د کله نه را پیدا شوی دی نو دوی دغه امام پسې ورپسې شوي دي او الله او رسول یې پریښی دی او چې کوم ځای کې دوی څه وایي نو امام صاحب دا ویلي دي نو امام صاحب پسې ورپسې شوي دي او اصل قرآن او حدیث یې پریښی دی او الله پاک فرمایي نبی علیه السلام فرمایي چې دین چې دی نو دا مونږ مکمل کړی دی او په دین کې سپاتې نه دي او دوی بیا هم وایي چې نه دین کې سپاتې دي نو هغه امام صاحب ته پریښی دي او مونږ ته هغه امام صاحب بیان کړی دی نو دغه هم شریعت دی محترم د ټولو بحثونو وجه هغه دا ده چې مونږ کله په جماعتونو کې هغه څه بیان کوو یا د جمعې تقریرونه کوو مونږ قرآن تلاوت او دغه شان د هغې ترجمې کوو تفسیرونه کوو نو هغه خو دوی له نه ورځي ماشاءالله نو په دې وجه باندې دوی مونږ ته سوځي نو مونږ هم بندوي او ځای په ځای باندې رپورټونه راباندې کوي چې دوی د خپل درسونه بند کړي ځکه چې مونږ د قرآن او د حدیث کم صحیح مطلب چې دی نو هغه مونږ د خپلو عوامو ته ورخایو ځکه مونږ په دې عوامو باندې خفه کیږو چې دوی د جهنم د اور نه بچ شي او د جنت لو والا جوړ شي او دوی په امام صاحب پسې ورپسې کوي او حدیث او قرآن ته هغه ایر کوي نو خامخا بیا به د هغوی لار کموي او دوی دغه نشي برداشت کولی چې زمونږ دغه صحیح مسلک او دغه صحیح عقیده چې دی نو هغه عوامو ته ورسي او عوام په هغې باندې خبردار شي او زمونږ په مسلک باندې شي نو محترم نن چې دی نو د دلایلو په رڼا کې به دوی ته پته ولګي د دوی ته به د دلایلو په رڼا کې پته ولګي مونږ کتابونه را وړي دي خو مونږ د وخت مطابق را دن نه کړه نور بار زمونږ سګاړې ولاړ دی چې ضرورت ان شاء الله تاسو به سیو مونږ کتابونه نور هم را وړو او دغه شان محترم دوی په خپل مجلسونو کې لکه وختي د دوی مجلس او زمونږ یو مرګره او ته مونږ لیږلی چې دوی پکې څه وایي نو یو نعت خوان پکې نعت خواني کوله وایي حنفیت زمونږ کعبه ده نعوذ بالله استغفر الله کعبه پریخه او د حنفیت نه کعبه جوړ کړه او نور چې قادیانیان بیا ځان له کعبه جوړی نو باغی باندې د شرک او د کوپر پتوی لګي او ځان ته نه ګوري نو محترم زه به د خپلو مرګرو تعارف وکم وخت مختصر دی زمونږ مناظر اسلام مناظر اهل حدیث فضیلت الشیخ العلامه حضرت حضر حیات دامت برکاتهم العالیه او دا غی سره اعظم سره معاون فضیلت الشیخ شاهد علی صاحب دامت برکاتهم العالیه او بل معاون دا غی سره زمونگا فضیلت الشیخ راشد نعیم صاحب دامت فیوزهم او دا غی سره بل شیخ فضیلت الشیخ ابو مطیع دامت برکاتهم العالیه او دا غی سره بل زمونگا فضیلت الشیخ محمد شاهد صاحب اغی معاونین دی نو د دغه پرانا کې باندې مونږه ان شاء الله دا مسله واضح کو او امرونه راغلي د اختصار نه وکړلو او استلاله چې دغه غبه د عوام استعمالو چې عوام په دې باندې پوي شي او د وخت عین دی نو هغه به وکړو پکې چې سونه وخت مقرر کو نو هغه به چې ګنټه شنو خبرې زمونږ د طرف نه دا تجویز دی ګنټه یا 50 منټه تاسو به خپل باغی باندې دغه وکړي
او دا شان پنځم انټ ټرنی او ګلسم انټ ټرنی نو بلې دوه کې او تاسو خیر د خپل رائے ورکې به ودا غیر آباد ان شاء الله مخکې مجلس وزود درایل میدان توزو دین آباد میک به خپل مناظر دا ولکوما او ان شاء الله دلائل باغوی شروع کوي. الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على من لا نبي بعد. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد: يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم صدق الله العظيم. عزتمند صدر سیب خو خبره وکي خو هغه د جمعي بیانو ماشاءالله دومره خبرې وکي هسې د فضولیاتو نه کار واغستو. او څنګه چې تاسو ته معلومه ده دا نن چې کوم مجلس منعقد شوی دی دا په یو اهمه مسله باندې هغه مسلې ته مسله تقلید ویلی شي. دا یو اجماعي مسله ده. څنګه چې دا غیر مقلدین په خپلو جوماتونو کې په خپلو مدارسو کې د عوامو رونو ته دا وایي چې دا مسله چې کومه ده دا شرکي ده او دا بدعات دي او دا فولادي دا فولادي. ان شاء الله نن به دوی ته مونږ خایو دود کا دود پانی کا پانی. زه د خپلو ملګرو تعارف کوم. مزمون کم چې مناظر دي مناظر اسلام حضرت مولانا مفتی زید صاحب، بل معاون زمون مفتی مسلم صاحب دي، بل معاون مفتی زیشان صاحب دي، بل معاون زمون مفتی معاذ صاحب دي، او زه خپله بطور صدر ناسم. او چې څنګه صدر صاحب وویل بس یو ګنټه به مناظره وي زمونږ په دې دوی سره اتفاق دي او پنځه منټه به ټرني. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. ما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في قران المجيد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقيه واحد اشد على الشيطان من الف عابد، او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. بس معزز و طلباء کرامو، منگو تاسو تا یقینا دا خبر معلومه ده چې د ډیر وخت نه په دغه علاقه کې په دې مسله باندې تشویش و، او د دې مسلې باره کې هغه اختلاف و چې هغه مسئله د تقلید وه. نو د دې باره کې بیا موږ سره رابطه وشوله. نو نن چې تاسو ته دا کومه مناظره او دا کومه اجتماع ښکاري، نو دا د هغې اختلاف او د هغې افتراق چې کوم دی سبب دی، او د دې ملګرو د وجې نه چې کوم فتوا بازیانې شوي د دې د طرف نه، نو موږ د هغې د حل دپاره او د خپل ساده عوامو د هغې د ذهن نه د انتشار د وښکلو دپاره نن دا مجلس منعقد کړی دی. ځکه چې دی کوم د شرک او د کفر فتوی زمونږ د ساده عوامو په مخې ته هغه وړاندې کړي وي، یقینا زمونږ دغه عوام چې کوم دي دا خو ساده خلک دي، د عباداتو سره ډیر چې کوم دی هغه واسطه، او د دې فتوو چې کوم دی هغه عادي نه وي، او د دې سره سواسطه نه وي، او دا خلک چې کوم دی یقینا دغه فتوو سره کاری. نو موږ ان شاء الله دغه مجلس نن منعقد کړی دی، په دې کې به معلومه شي ان شاء الله چې دغه مسأله په دلایلو په بنیاد باندې موږ به واضح کړو چې دا واجب دی، یعنی تقلید واجب دی که نه دی. دویم مولوی صاحب، زه په اختصار سره د دې د صدر صاحب چې کوم دی د یو څو خبرو جوابات کوم. اوله خبره دا ده چې صدر صاحب چې کومې خبرې چالو کړې د افتدان مولوی صاحب د صدر صاحب دا خبره د معلومه شوله، یعنی د صدر صاحب د علمیت پته ولګېده چې صدر صاحب راغلی دی خو خالی راغلی دی. ځکه مولوی صاحب صدر صاحب کار دی چې هغه ټیم متعین کی او د مناظرینو منځ کې چې کوم هغه تطابقي او د دې منځ کې چې کوم د مناظرې سیټینګ برابرې، خو لیکن مولوی صاحب چې کوم دی صدر صاحب هغه د افتدان په مناظرې باندې چالو وکړله، او هغه په تقلید باندې د شرک او د کفر هغه فتوی چې کوم دی هغه یو پیره بیا را وړاندې کړي. نو اوله خبره خو مولوی صاحب دا ده چې د اصولو نه بالکل ناخبره عاري ته راغلی. اول تاله پکارو مولوی صاحب چې ته اصول مناظره وې او بیا د مناظرې میدان ته چې کوم دی دا حاضر شي. دویم مولوی صاحب ده وی چې تقلید چې کوم دی دا ام شرکیات ده. نو مولوی صاحب ان شاء الله تاله دی الله د شیر زړه در کی چې ته په دغه دعوا کې هم نن چې کوم دی د شرک حکم ولګې، ان شاء الله پته به ولګي چې د دلایلو په رڼا کې تقلید شرک دی او کنه تقلید واجب دی. دویم مولوی صاحب وی په اوله زمانه کې چې کوم دی تقلید نه و. نو مولوی صاحب په اوله زمانه کې تقلید و د بخاری نه د ثابتو ما، خو لیکن په اوله زمانه کې تاسو نه وای. 1857 نه بعد مولوی صاحب تاسو وجود تراغلی ای.
نمولی سے بو اول زمانہ کی تاسو نوئی تقلید موجودو دا صحابو دا دورنا دریم مولی سے بداوئی چی تاسو چکم دے یو کسوی یو ناتوانوی چی منگا چکم دے حنفیت زمن کعبہ دا نمولی سے بدا ہر لفظ نا دا ہر یو کلام نا دا مولی سے بدا معلومی گی چی حص علم ندارد ذکر مولی سے تشبیح چکم دے دا پا یو وصف کی مطلوبی لکه څنګه چې تاسو د خپل مناظر صاحب ته په هغه اشتهار کې لیکلي چې دا زمونږ ازمرې دی نو مولي صاحب دا راته وایا چې ستاسو د دې ملګري د ده که لکۍ او خپې وینو یقینا بیا به موږ ومنو چې دغه زمونږ کعبه ده نو مولي صاحب اول چې کوم دی هغه لږ غوندې کم از کم د علم هغه آثارو نه چې ته خبر وې نو دا خبر به قطعا و یقینا تا نه کولی بهرحال مولي صاحب دا زما موضوع نه ده زه خپلې موضوع ته راځم مولي صاحب دغه مسئله د تقلید چې کومه ده دا اصولي طور باندې مولي صاحب په دې کې ته هم مدعی جوړیږي زه هم مدعی جوړیږم ځکه مولي صاحب د مدعی چند تعریفات دي د دغې په بنیاد باندې ته هم مدعی جوړیږي زه هم اول تعریف مولي صاحب د مدعی دی المدعی من نصب نفسه لاثبات الحکم بالدلیل او التنبیه مولي صاحب مدعی هغې ته ویلی کیږي چې هغه ځان متعین کړي د یو حکم د ثابتولو دپاره نو مولي صاحب تا هم ځان متعین کړی دی څنګه چې ستا صدر صاحب وي چې تقلید چې کوم دی دا ام شرکیات ده نو مولي صاحب دغه د شرک او د کفر او دغه د بدعاتو فتوی او احکام چې تاسو لګوئ نو یقینا ته د مدعی حیثیت لرې دویم مولي صاحب د مدعی تعریف دی دویم مولي صاحب د مدعی تعریف دی المدعی من اذا ترک ترکا دریم مولي صاحب د مدعی تعریف دی المدعی من یخالف الظاهره مدعی اغی ته ویلی کیږي مولي صاحب چې خلاف ظاهر کوي ته خلاف ظاهر کوي مولي صاحب په راروان ترن کې په اول الوهلت کې مولي صاحب خپله داوره کا ان شاء الله غي نه بعد به بیا د دلایلو په بنیاد معلومیږي چې تقلید شرک دی او که تقلید واجب دی ان شاء الله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحمید يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم وروى البيهقي عن عبد الله بن مسعود كان يقول لا يقلدن رجل رجلا ان امن امن وان كفر كفر فانظروا في دينكم او كما قال عليه الصلاه والسلام زمون مد مقابل خصم حضرات یعنی یقینا نن دا خبر اخکار شوه چې د مقلدینو نه کله دروغ تی لري کی دوکه ورنه لري کی ځکه دوی خو قران حدیث منینه قران حدیث نه داسې تختی لکه سرنګ چې د ځماری نه په ځنګل کې ګیدړان تختی نو د دوی هم دا کار دی چې دوی قران حدیث نه دغه رنګي تختی الټه په مونږ باندې بیا الزامات لګی چې مونږ باندې د کوپر شرک پتوی لګی دا ټول د دې دجل پریب دوکه بازی د مسلمانانو نن به ان شاء الله دوی دا بوختانونه په مونږ باندې ولګول اول نمبر دا خبره ده وکړه چې زموږ صدر صاحب باندې د تنقیحات وکړو ردی ور باندې وکړو چې یاره دا خو تشبیه په یو وسب کې وي په ټولو کې نه وي بل ورځ به ستاسو یو مقلد راپاسي د خپل یو مقلد تشبیه به د پیغمبر سره ورکړي بیا به ته وایې چې ده په یو وسب کې ورکړ دا عجیبه دین دی ستاسو دا نو مسلمانانو نن به مونږ ان شاء الله دا خبره ښکاره کوو په دې ځای باندې په میدان باندې چې ان شاء الله تقلید چې کوم دی دا د اولی صدی چې کوم دی دا اولی صدی نه دی روان مولي صاحب دا چې کوم دی مولي صاحب زبستا د مشرانو نه ثابتوما چې تقلید تاسو باد کی ایجاد کړل دی د پیغمبر په دور کې تقلید چرته نه و نه د پیغمبر په دور کې دغه شرکیات او بدعیات مولي صاحب زبستا د مشرانو نه دا ثابتوم د الله فق توفیق سره مولي صاحب دویم مولي صاحب دا غلطی وکړه چې د رشیدی تعریفات راواغستو اول خو تاسو سره رشیدی منه چې دا دیسی شي ما ته د قران حدیث کی خبره کوي مولي صاحب قران حدیث نه به بهر نه وزي بیا وای چې د مدعی سلور تعریفات دي اول تعریف دا دی المدعی من نسب نفسه لاثبات الحکم بالدلیل او التنبیه او دای په مونږ باندې پیټ کو چې تاسو د شرک او کوپر په توې لګوي لہذا تاسو د یو حکم اثبات کړي دي وس مونږ تخپل داورا کوي مولي صاحب بل دا مولي صاحب چې دلته کتابوي چې مدعی هغه څه چې د اثبات د حکم کوي په دلیل سره یا په تنبیه سره زما پتا باندې لومبه تنقید دادا چې اثبات د حکم معارض هم کوي ناقض هم کوي لہذا ستا دا تعریف دا معنی نه دخول د غیر لره ما ته به داسې تعریف وکړي چې هغه معنی دخول د غیر لره مولي صاحب ستا په تعریف باندې زما لومبه تنقید شو مولي صاحب بل دا مولي صاحب دویم تعریف وکړو چې المدعی من اذا ترک تورکا
مدعی هغه څوک دی چې کله دی خپله دعوه پرېږدي دا به پرېښودلی شي. وایي په دې تعریب کې من وجهین مونږ هم مدعیان یو او تاسو هم مدعیان یئ. نو مولي صاحب دومره د دجل نه کار اخلي چې ځان د مدعی ثابت هم کو، دا خبر دې ما سره تسلیم هم کړه چې زه من وجهین مدعی ما، خو بیا خپله دعوه راکړه ماته که نه دعوه بیا ولې نه راکړې؟ لیکن ته د دې نه مولي صاحب عاجز یې. بل تعریب مولي صاحب وکړو چې یاره المدعی من یخالف ظاهره، مدعی هغه څوک دی چې هغه خلاف الاصل دعوه لري. مولي صاحب خلاف الاصل دعوه زمونږ نه ده. مولي صاحب تقلید د څلورمې صدۍ پیداوار دی، په پیغمبر په دور کې په خیر القرون کې تقلید نه و. مولي صاحب دا د څلورمې صدۍ پیداوار دی، لہذا خلاف الاصل دعوه ستاسو ده زمونږ نه ده. مولي صاحب بل تعریف یو کوچ یاره المدعی من یثبت امرا زائدا، مدعی هغه څوک دی چې دا امر زائد ثابتوي. مولي صاحب نو په خپل وسوچ تاسو وکړئ ملګرو عوامو حضراتو چې یاره امر زائد دوی ثابتوي که مونږ ثابتو؟ مونږ وایو قرآن حدیث ومنئ، دی وایي ما امام صاحب ومنئ کابل ملا ومنئ. نو دا څه خبره ده؟ مونږ وایو قرآن حدیث منهج ته راشئ، سلفیت اختیار کوئ، صحیح عقیدې ته راشئ، دی وایي نه امام صاحب پسې راشئ. نو امر زائد خو ته ثابت ہے مولی صاحب. لہذا زما ستانه مولی صاحب دا امید دی، ستانه زه دا مطالبه کوم چې ما ته خپله دعوه راکړه، ستا په دعوه به زه تنقیحات کوم، د هغې نه بعد به ما ته چې کوم دی مجلس مخکې بوزو او بیا به چې کوم دی مخکې مجلس روان وي زما استا مولی صاحب. علی عباده الذین اصطفا اما بعد، د ټولو نه اول خدا خبره مولی صاحب ته ما په اخره کې وکړله چې مولی صاحب پر روان ترن کې خپل دغه دعوه پیش کا چې ستا صدر صاحب مولی صاحب افتداء اندر کوزیدو سره د شرک او د کفر سره موسوم کړی و، خو مولی صاحب په دغه باندې داسې چپ تیر شو سترګې پې پټې کړې لکه مولی صاحب د ده صدر چې اړوسه ویلی نه و. دویمه خبره مولی صاحب دا ده چې د حدیث افتداء سره مولی صاحب وایي عن عبدالله، نو مولی صاحب زمونږ په دې مدارسو کې خدا سي پړاویږي چې دا عن چې کوم دی دا جار دی او دا جر ورکوي، خو شاید دغه نوي علم کې تاسو ته نه ښودلی. دویم مولی صاحب وایي، مولی صاحب دا خبره وکړه چې دا د څلورمې صدۍ پیداوار دی، نو مولی صاحب دا بخاری دی زما سره، مولی صاحب دا جل اول دی، مولی صاحب دا حدیث دی د عکرمه رضی الله عنه عن عکرمه ان اهل المدینه سالوا عن ابن عباس عن امراه طافت ثم حاضت قال لهم تنفروا قالوا لا ناخذ بقولك وندع قول زید بن ثابت. عکرمه رضی الله عنه نه روایت دی چې د اهل مدینه والا چې کوم دی رالل توافقو، نو مولوی صاحب د ابن عباس رضی الله عنه نه تپوس کو د یو مسلې باندې کی چې دې سره یو زنانه راغلی وا او اغه ته سه بیماری رااله، نو ابن عباس رضی الله عنه توي وای دا چې کوم دې تنفیرو دا دی واپسی دا وته وای صحابان سار وته وای لا ناخذ بقولک من ستا قول نه ناخلو، په داسې حال کې چې ندع قول زید ابن ثابت چې من د زید ابن ثابت قول پریدو. مولوی صاحب مکی والا به د ابن عباس رضی الله عنه تقلید کو، مکی والا به د زید ابن ثابت تقلید کو. مولوی صاحب دلته د خپل مجتهد هغه قول او د خپل مجتهد هغه مسله او فتوا نه پرېږدي. مولوی صاحب تقلید خو همدقې ته ویلی کېږي چې د خپل مجتهد قول او د خپل مجتهد فتوا مني. مولوی صاحب که ته تقلید بل څه ته وایې د قرآن او د حدیث نه راته وښایه انشاءالله، او مولوی صاحب وایي د څلورمې صدۍ پیداوار دی، نو مولوی صاحب دا راته وایا چې دا تا چې د څلورمې صدۍ پیداوار وي او دا دې د قرآن نه وي او که د حدیث نه دی وي. مولوی صاحب ما خو تا ته د حدیث نه دا ثابت کړه مولوی صاحب چې د رسول الله مبارک په وخت کې تقلید وو، د صحابه په وخت کې وو. مولوی صاحب اوس ته جرأت وکړه، تا چې د څلورمې صدۍ دا کومه فتوا ولګوله دا دې د قرآن نه ویله که د حدیث نه دی ویله؟ مولوی صاحب دغه راته ثابت کا. بهرحال مولوی صاحب زه ټیم نه ضایع کوم. مولوی صاحب نه خدا زما امید چې مولوی صاحب خپل دعوه پیش کړي، خو لیکن دعوه پیش نه کړه، او د دې مولوی صاحب دا وتیره او عادت دی چې دوی خپل دعوه دغسې نه پیش کوي، صرف په خطبو کې او بیاناتو کې کتابونو کې دوی دا شرک او کفر محدودی. دلته مولوی صاحب د مناظرې په میدان کې چې کله د محمودی صاحب شاګردانو ته مخامخ شي بیا دوی ته دا توفیق نه ملاویږي چې دوی بیا حکم د شرک او د کفر ولګي، داسې فرار دی کوي لکه چې د ادمیرینه تختی. بهر حال مولوی صاحب زه خپله دعوه پیش کوم، زما دعوه ده دعوه د اهل سنت والجماعت په مسائل اجتهادیو کې په غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید واجب دی. مولوی صاحب په کلاو غوږونو واوره، په مسائل اجتهادیو کې په غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید واجب دی. حکم دا دی مولوی صاحب چې د دې منکر گمراه بدعتی او د اهل سنت والجماعت نه خارج دی. مولوی صاحب ته په بل درن کې تنقیحات کې بهرحال هغې زه د اوس نه تدارک کوم او ختمو مې زما په دعوه کې مولوی صاحب چند مفردات دي د هغې وضاحت کوم. اول مولوی صاحب مسائل اجتهادیه دي، پکې مسائل اجتهادیه څه ته وایي؟ مولوی صاحب مسائل اجتهادیه درې دي: مسائل غیر منصوصه، مسائل منصوصه متعارضه،
دری مولی سے مسائلی منسوسہ غیر متعارضہ لیکن محتملہ مولی سے پا مسائلی غیر منسوسہ کی دا مجتہد کار دائی چی دا دا غیر منسوسی مسئلی دا پارا نظیر پا نس کیو گوری او بیا علت تالاش کی او دا عموم علت دا وجنب حکم پا عام بانی ولگی او مقلد پا داگی کی تقلید کئی مولی سے دوی مولی سے مسائلی منسوسہ خو لیکن متعارضہ پا داگی کی مولی سے دا مجتہد کار اگر رفض تعارضی او مقلد کار پا داگی کی تقلید مولی سے دریم مولی سے مسائلی منسوسہ غیر متعارضہ لیکن محتملہ مولی سے پا محتملہ مسائلو کی اگی کی دا مجتہد کار دائی چی رفض احتمالو کی یو احتمال پا دلیل سر راجیح کی او دا مقلد کار دائی چی دا پا دقا بعد ترجیح چکم دے پا دقا قول بانی راجح قول بانی غا عملو کی دویم مولی سے زما پا داوکی لفظ دا مجتہد دے مجتہد وی لے کی گی من یحوی علم الكتاب و وجوہ معانیه و علم السنت بطرقها و متونها و وجوہ معانیه و یکون مصیبا فی القیاس عالما بعرف الناس مولی سے کتاب و تعریفات دا تعریف کرے دریم مولی سے زما سرا تقلید دے مولی سے تقلید تعریف چکم دے دا زما سرا حسامی دا مولی سے دا زمانگ دا اصول و مسلم کتاب دے مولی سے پدی کی تعریف کرے دے التقليد اتباع الغير تقليد ولكي اتباع غير دا على ظن انه محق بلا نظر في الدليل فدي حسن ظن باني ملسم چدابا دليل دا مطالبه نكي په حسن ظن باني چدابا مسويبي يعني دابا ثواب ترسيدلي دوي ملسم عقد الجيد كده شاه ولي الله رحم الله اغه هم دا تعريف دغه تعريف کړي التقليد اتباع الروايه دلاله مولی صاحب د دین علاوه ستا مشرانو هم کړی دی چې تاسو ته شیخ الکل فی الکل وایي میاں نذیر حسین دهلوی هم کړی دی دغه رنګي معیار حق والا هم کړی فتاوا سنیہ هم کړی زمنګ د اصول مسلم کتابونو مسلم الثبوت دغه رنګي مولی صاحب نامی شرح د حسامی هم کړی او نظامی هم کړی نو مولی صاحب خپل دعوا پیش کړئ انشاءالله غینه بعد به بیا موت دلایل میدان الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد مولس محترم دخبل عدد نه مجبور دي او بیا په قګړ وړو باندې سر دي لیکن مولس نه مزه مطالبه دا کومه چې مولس به عجیب انسان دي عجیب انسان منظرې ته راوسته دي زه حیران ما دا وای ذکر کړنه نه او دا زما د بخاری نه دلیل دي مولس دا وا خو ذکر کا کنه داوا نشته بنیاد نشته او بار دی بلډینګ شروع کړی دی اول داوا ذکر کا بیا دلایل شروع کړه ته به دی باندې نه پیږی مولوی صاحب بل مولوی صاحب وای چې یاره هغه دلیل کې دا خبره وکړه چې مکی والا به د زید ابن ثابت تقلید کاو مولوی صاحب نو ته وای صحابه او تقلید نه کوي امام صاحب پسې راوې ته یې مکا وکنه چې هغه د زید ابن ثابت تقلید کاو د عبد الله ابن عباس کاو خو په کار چې تاسو هم د صحابه او تقلید کوي کنه تاسو ولې په کابلی مولا پسې روان یې تاسو هم داغه تقلید کوي کنه مولوی صاحب بل مولوی صاحب یا چې کوم دې وای زما داوا دادا په مسائل اجتهادیو کې په غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید واجب دی حکم ایداد چې د دې منکر به د تی د علی سنت والجماعت نه خارج دی مولوی صاحب مولوی صاحب باندې ما اول تنقید وکړم مولوی صاحب چې ستا د مدعی تعریف دا معنی نه لري دخول د غیر نه لیکن مولوی صاحب مولوی صاحب رشیدیه په سر ګولیدل نه د ما جواب سره کی مولوی صاحب تک رشیدیه یاد وې رشیدیه ویل وې ما ته به داغي تنقید جواب راکړې لیکن معلومیږي دا چې مولوی صاحب رشیدیه پستر ګولیدل نه دا او میدان مناظره ته راغلې دي بل دا مولوی صاحب چې مولوی صاحب پستا په دې داوا باندې مولوی صاحب زما تنقیحات دي تب مال دغه تنقیحات او جواب راکې زما تنقیحات ځان سره نوٹ کړه مولوی صاحب دا سترګې بنه پټې څنګه چې په دې مخکې تنقیبا نه سترګې پټې کړې خبر دې ختم کړه سموسه دی خو خبره دی ختم کړه مولوی صاحب لہذا زماره تنقیحات او جواب برکې مولوی صاحب په مسائل اجتهادیو کې مولوی صاحب اول وای چې مسائل اجتهادیه په درې قسم دي بیا وای چې مسائل منسوسه متعارضه منسوسات هم په اجتهادیاتو کې راوستو جیبا خبره ده مولوی صاحب چې مسائل منسوسات څنګه د اجتهادیاتو لاندې داخلي کې مولوی صاحب منسوسات جدا دي مولوی صاحب اجتهادیات جدا دي مولوی صاحب منسوسات راوستو وای مسائل منسوسه متعارضه دای په اجتهادیاتو کې داخل کړ مولوی صاحب ستاسو دغه تقسیم صحیح نه دی مولوی صاحب بل مولوی صاحب وای چې په غیر مجتهد باندې مولوی صاحب د مجتهد تقلید واجب دی مولوی صاحب زما با تا باندې بل تنقید ده مولوی صاحب د مجتهد نستا سم مراد دی مجتهد هغه چې هغه ته غوڼ مسائل یاد وي که باز وته یاد وي که نه هغه کې ملکه د اجتهاد وي کوي چې غوڼ مسائل وته یاد وي نو غوڼ مسائل چاته هم نه دی یاد مولوی صاحب
کته وی مولی سیبو چې نا بعضی مسائل وتا دینو بعضی خو ما ته هم یاد دی مولی سیبو تا ته هم یاد دی مولی سیبو او کوي چې نا مولی سیبو د تنقید جواب ما ته راکې مولی سیبو بل مولی سیبو چې د غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید واجب دی مولی سیبو د واجب نستا سم مراد دی مولی سیبو واجب لی ذاتی هم مراد دی که واجب لی غیر هم مراد دی مولی سیبو د غرنګي واجب لی نفسی هم مراد دی د دې تنقیحات جواب برکې مولی سیبو ځان باور باندې نه غلې کې مولی سیبو بیا مولی سیبو وای چې مونږه د دوی په دې نوټس کې لیکل دي غو نوټس ماته لګرا کا چې یاره مونږ په هر پن کې د صاحبي پن تقلید کوو مولی سیبو داس تاسو نوټس دی ښا نو تب داسې مهرباني وکي چې د تقلید تعریف به ماته مولی سیبو د لغت والا نه پیش کی شاه ولی الله رحم الله د کوم لغت امام دی مولی سیبو چې تر ماته دغه تعریف ذکر کړي لہذا د تقلید تعریف به ماته د لغت والا نه پیش کی ستاسو په دې نوټس کې لیکل دي یا تنه پیږي یا ستاسو په نوټس کې غلط ذکر کړی مولی سیبو نو تب ماته د تقلید تعریف چې کوم دی مولی سیب دا به ماته پیش کی د لغت والا نه مولی سیبو هلته کې بیا مولی سیبو چې یاره تقلید ویل کیږي التقليد اتباع الروايه دلاله مولي سي تاته زما چیرنګ د چیرنګ په دې خبره باندې د دې الفاظ ما ته لفظي ترجمه وکه مولي سي وو د وکالو سي ترجمه باندې نقل کوي مولي سي وو چې د ماهر شریعت پر رهنمایي کې د شریعت پر خبره پسې تل مولي سي وو ته ما ته د دې الفاظ لفظي ترجمه وکه اتباع الروايه دلاله د دې څه مطلب دی مولي سي وو لیکن تر دې مولي سي ما ته ترجمه نشي کولی ما ته پته ده مولي سي وو ته به چې یاره وکالو سي دا ویل چې د ماهر شریعت پر رهنمایي کې په هغه پسې چې کوم نه تکول مولي سي وو نو له تب ما ته چکم دې مولي سیبو د مجتهد د تقلید تعریف چکم دې مولي سیبو دا به ما ته د لغت ورنه پیش کی مولي سیبو یا دومره جرأت وکه مولي سیبو د خپل امام سیب نه پیش کا کم امام پس چې تراوانی او قران او حديث دې پرې خېده مولي سیبو دا غ امام نه ما ته تقلید تعریف چکم دې پیش کا مولي سیبو بل مولي سیبو چکم دې مولي سیبو تاسو په دا باندې زما تنقیحات دي لہذا تا په دغه داوا کې حکم لګول چې د تقلید منکر چکم دې دا بدعتی او د اهل سنت والجماعت نه خارج دې مولي سیبو اول به ما ته مولي سیب د بدعت تعریف وکي چې د بدعت نستا سم مراد دی تا په موږ باندې د بدعت چې کوم دی حکم ولګاو مولي سیبو بل دا د اهل سنت والجماعت نه چې کوم دی خارج دی دا به مولي سیب دا به د قران نه ثابت کی یا به دا د حدیث پیغمبر نه ثابت کی چې را څوک تقلید نه کوي دا چې کوم دی د اهل سنت والجماعت نه خارج دی زکه کته دا حکم په موږ باندې ولګي نو نعوذ بالله اول دا حکم ستا په صحابه باندې لګي ذکر صحابه په دور کې تقلید شخصي نه مولي سیبو الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد مولي سیب نه دا ما مطالبه وکړه چې مولي سیب خپل داوا پیش کا خو لیکن مولي سیب برته چې کم دی ځان حالت استراری ته بوتو او د دریم ترن مولي سیب اسې په تنقیحات او تنقیحات په نوم باندې وخت ضایع کوټه خپل ترن نه ډکو بل مولی سیب د مناظر سیب مد مقابل په خبرو کې تضادات او تاسو ګورئ یو طرف ته وای زتا سره رشیدیا نه منم بل طرف ته وای ماته وای د رشیدیا نه د ویلې او رشیدیا نه نشي ثابتولې نو مولی سیب یو طرف ته وای منم نه بل طرف ته وای د نه د ویلې دوی مولی سیب دا وای د صحابه او چکم د صحابه په وخت کې تقلید نه نو مولی سیب کدا بخاری منی نو د دین خو مینده ثابت کو چې د صحابه په وخت کې تقلید وو او کدا نمنی مولی سیب بل کتاب دی دزان سره وړی مولی سیب اگر اوړی ان شاء الله دا غینه به هم د ثابت کوم درې مولی سیب دا وای تاسو چې د صحابه په وخت کې تقلیدونه د صحابه تقلید ولی نه کوي نو مولی سیب د صحابه تقلید بالکل کوم خو ته د یو صحابي مذهب مکمل مدون او متواتر راوړ مولی سیب او تقلید ما ونه کوم مولی سیب دا غز او دا میدان مولی سیب درې مولی سیب مولی سیب ما ته وی د مجتهد ته مجتهد ست ویلې کیږي آیا اشکالات په کې جوړ کدی ته ویلې کیږي کدی ته ویلې کیږي نو مولی سیب د سیس پہچان خو په تعریف سره کیږي او ما ته ته تعریف وکم مولی سیب اوس په کې تزال نه تلاش ک مولی سیب چې دغه کې بعضی مسایل باندې اطلاق کیږي کو په کل باندې کیږي کو په بازو نه کیږي کو په بازو کیږي مولی سیب د چیز د تعریف د پر مولی سیب د عقیده پہچان د پر تعریف ضرورت یو اما وکم مولی سیب بل مولی سیب مولی صاحب ما د دنه سوالات وکړه مولی صاحب که پرمایشي سوالات باندې راشي او مې تا نه ما سوالات وکړه مولی صاحب دا زه به درا ته پریخي او تله بای خو مولی صاحب تاسو صدر سه حکم لګولې زما مولی صاحب دا مطالبه و چې ته داوه پیش کو خو یو وسه پوری پیش نکړه او زما په داوه باندې ستا یقینا یو تنقین شته اسی فرمایشي سوالات دي نو زه په خپل داوه باندې مولی صاحب دلایل پیش کوم اول دلیل ما سره د قران مجید نه دی الله جل شانه فرمای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا ما سره پنځمه سپاره ده آیات نمبر ان سر دے اللہ جل شانہ فرمائی یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ اے دے ایمان والو تاسو اطاعت وکئی و اطیعوا الرسول او دے رسول اطاعت وکئی و اولو الامر منکم او دے اولی الامر اطاعت وکئی
مولی سے پدی آیات کی پدی آیات مبارکہ کی د سلور اصول و اثبات دے مولی سے اول مولی سے داتوی اللہ نہ مراد کتاب اللہ داتوی رسول نہ مراد سنت رسول اللہ د اولی الامر نہ مراد اجماع د امت مولی سے او فہم تنازات مراد قیاس شرعی ہم دغ سلور اصول و اثبات امام رازی ہم کڑے دے دغ رنگی صاحب د جلالین ہم کڑے بل مولی سے برازم یا ایہ الذین آمنوا اطیعوا دلتا مولی سے صیغہ دا امر دا او امر راضی دا وجوب دا پارا مولی سے چی پخلاف قرینہ نہیں دلتا پخلاف قرینہ نشتا مولی سے معلوم شوا شی تقلید واجب دے مولی سے مولی سے دا اولی الامر نا مراد فقہا او مجتہدین دی پا دی باندی ما سر مولی سے دا اول دلیل دا قرآن مجید نا پیش کم زکا القرآن یفسر بعضه بعضا تفسیر کی مولی سے اول مرتبہ دا دا قرآن مجید دا زدا قرآن مجید نا دلیل پیش کم اللہ جل شانہ فرمائی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أضاعوا به ولو ردوه إلى الرسول كچرت دي داخل أمر رد كي دا الله رسول وأولو الأمر أو أولي الأمر تا لعلمه الذين نيقينا بدي بپوهشي يستنبتونه منه أو دا دين با استنباطه كي مولي سيب دلت يستنبتونه پا تفسير دا أولي الأمر كي راغلي أو مولي سيب استنباط و استخراج دا دا مجتہد کار دے مولی سیب ستا پشان دا انفڑا او دا لا علم کار ندے مولی سیب معلوم شو مولی سیب چی دا اولی الامر نمورات فقہا او مجتہدین دی دوے مولی سیب زمان سر مولی سیب دا مستدرک علی الصحیحین دے مولی سیب دا دی جل ایک دے سپا 225 دا پا دی باندی مولی سیب دا دا جابر رضی اللہ عنہ روایت را نقل کئی فرمائی اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم ای اولی الامر نمورات قال اولو الفقه والخير دا اولي الامر نا مراد صاحب دا فقه يعني فقهاء او مجتهدين دي مولي سيم هم پا دغا جل کے پا مستدرک کی مولي سيم دا ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت دے فرمائی و اولي الامر اي اهل الفقه والدين دا دين مراد صاحب دا فقه او فقهاء او مجتهدين دي مولي سيم ما پا قبل دا وبان دي مولي سيم دا قرآن نا هم دلیل پیش کو دا حدیث نا بے پہ هم پیش کو مولي سيم درم ذرا عظم مولي سيم دا زما سره مولی صاحب تفسیر کبیر د امام رازی دی د دې مولی صاحب سلورم جلد دی صفه مولی صاحب 145 دا پدی کې دا د صحابه او اجماع را نقل کړي فرمای انه لا نزاع ان جماعه من الصحابه والتابعين چې پدی خبره کې بالکل څه جګړه نشته چې یو جماعت د صحابه او د تابعیننا حملوا قوله و اولي الامر منكم چې حمل کړي دی د الله الله تبارك وتعالى دغا قول وأولي الأمر منكم على الفقهاء ففقهاء أو فمجتهدين ملسيب حمل كلا دي إجماع دا أمت دا ملسيب زما سر ملسيب بدغي باندي